دا وبدا سي مزه يا کوا دا خدا الله تعالی دې لوی نعمت دې زدا وختي دا ستا تا ګورما دا وبا اسې تي او بیا نل کم دې کولا پرې خدا خجي خجي رو اند بدا سي زنکم پانی اللہ تعالیٰ کی ایک بہت بڑی نعمت ہے, پانی زندگی ہے, اس کی قدر کیجئے اور ضائع ہونے سے بچائیں. یہ پیغام آپ کو WSSM مردان کی جانب سے پیش کیا گیا.